کله چې افغان واکمنان وپوښتل شول پاکستان له افغانستان نه څه غواړي، جواب یوازې یو و: ډیورنډ. خو دا ډیورنډ څه دی؟ پاکستان ولې غواړي دا کرښه رسمي شي؟ که بریالی شي څه لاسته راوړي او افغانستان یې ولې نه مني؟ راځئ نن په دې ویډیو کې دا پوښتنې ځواب کړو. دلته د غرونو او درو په منځ کې یوه کرښه د تاریخ او سیاست تر ټولو لوی جنجالونه جوړوي. ډیورنډ فرضي کرښه. دا یوازې یوه کرښه نه ده، دا د افغان او پښتون تاریخ د قدرت، لوبو او د یوې سیمې د راتلونکي رازونه لري. د برېټانوي امپراتورۍ له پلانونو نه نیولې د افغانستان د ننګونو او پاکستان د ستراتیژیکو ګټو پورې، دا ټول په دې ویډیو کې. اساسي سوال دا دی چې پاکستان ولې غواړي پر دې کرښه کنټرول ولري؟ دا مسئله څو مهم سیاسي، جغرافیایي، اقتصادي او امنیتي علتونه لري. لومړی، جغرافیایي موقعیت. پښتونخوا په ځانګړي ډول د خیبر پښتونخوا او قبایلي سیمې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ستراتیژیکي دروازې په شان ده. دا سیمه د سوداګرۍ، پوځ او سیاست لپاره مهمه ده. دویم، امنیتي ژورتیا یا ستراتیژیک ډیپت. د پاکستان پوځ تل هڅه کړې چې د افغانستان په سیاست کې نفوذ ولري، ځکه دوی دا سیمه د هند پر وړاندې د احتمالي جګړې په صورت کې مهمه بولي. دریم، د نفوذ او سیاست موضوع. پښتانه د پاکستان د لویو قومونو څخه دي. که دا سیمه بیله شي نو د پاکستان سیاسي او قومي توازن بدلیږي. نو دا کرښه که رسمي شي پاکستان درې سترې ګټې لاسته راوړي. لومړی، نړیوال قانوني مشروعیت. پاکستان به وکولی شي ووایي چې سرحد یې رسمي او د نړیوال قانون له مخې منل شوی دی. دویم، د پښتونستان د دعوې ختمول. افغانستان د اوږدې مودې لپاره د همدې خاورې د مالکیت خبره کړې ده او ځینې وختونه یې بیا د پښتونستان موضوع راپورته کوله. نو که کرښه ومنل شي دا دعوې کمزوري کیږي. دریم، امنیتي کنټرول. پاکستان به وکولی شي سرحدي سیمې په قانوني ډول کنټرول کړي. څلورم، د پښتونخوا پر طبیعي زیرمو ولکه. پښتونخوا ډېره غني سیمه ده او دلته بې شمېره طبیعي زیرمې لا هم خوندي پاتې دي، لکه د بونیر، چترال، سوات، نوشیري او مومند مرمر، د سوات، شانګلې، مومند او باجوړ زمرود، د مومند، باجوړ، ملکنډ او کوهاټ کرومایټ، د شمالي وزیرستان د تاخیل، بنو او محمدخیل میسو پروژه، د کرک، کوهاټ، مانسرې او دیر چونه او سمنټ او لسګونه نورې قیمتي ډبرې چې که په مجموعي ډول یې حساب کړو نو اقتصادي څېړنو له مخې د دې سیمې د معدني زیرمو ارزښت شاوخوا 200 ټریلیونه پاکستاني روپۍ کېږي چې تقریبا 700 تر 800 میلیارد ډالرو ته رسیږي. یعنی که دا ټولې زیرمې سمې استخراج شي نو پاکستان د سیمې په کچه پر یو مهم او حساب شوي سرمایه‌دار هیواد بدلولی شي. خو افغانستان یې ولې نه مني؟ د دې پوښتنې ځواب تاریخ کې په اسانۍ موندلی شو. که تاریخ ته وګورو نو د پښتنو اصلي وطن د افغانستان او برېټانوي هند یا اوسني پاکستان ترمنځ پرتې پراخې سیمې وې، لکه کندهار، کابل، ننګرهار، خیبر پښتونخوا، بلوچستان، سوات، وزیرستان، کوټه او ان تر 13مې پیړۍ پورې، یعنی د احمدشاه بابا د واکمنۍ پر مهال هم د افغان امپراتورۍ لویه برخه همدې سیمو ته رسېدله. هغه وخت سرحدونه نه وو او قبایلو په دواړو خواو کې آزاد تګ راتګ درلود. خو دا اور چا دې سیمې ته راوړ؟ ډیورنډ فرضي کرښه چې په 1893 کال کې د برېټانوي هند د استازي سر هنري مورټیمر ډیورنډ او د افغانستان د امیر عبدالرحمن خان ترمنځ لاسلیک شوه، ښکاره هدف یې دا و چې د روسیې د نفوذ مخنیوی وکړي او قبایلي سیمې کنټرول کړی شي. خو دا یوازې هغه څه دي چې په هغه وخت کې د انګریزانو له لوري په ښکاره ویل کېدل. خو د دې تر شا پټه کیسه دا وه چې تر دې نیټې پورې انګریزانو له افغانستان سره 2 جګړې تجربه کړې وې او ویرېدل چې که چېرته د دوی د مستعمرې او افغانستان ترمنځ حایل سیمې یا بفر زون وجود ونه لري نو کېدای شي بیا یې هم پر وړاندې ستونزې وزېږوي. نو یې په زور او جبر پر امیر عبدالرحمن خان باندې د ډیورنډ ناوړه هوکړه لاسلیک کړه او په دې سره یې له یوې خوا ځان خوندي کړ، له بلې خوا یې افغانستان کمزوری کړ او تر ټولو بده دا چې د پښتنو ترمنځ یې بېلتون سره د هغوی یووالی له منځه یووړ.
نو اکثریت افغانان ځکه دا کرښه د پولې په توګه نه مني چې دا د استعمار تړون و. د افغانانو سره پخې مشوره نه ده شوې. په داسې وخت کې شوی چې هغه وخت پاکستان د نړۍ په نقشه کې هیڅ وجود نه درلود. د پښتنو سیمې په 2 برخو ویشلې دي او خلاصه دا تړون 100 کلن و چې اوس یې وخت پای ته رسېدلی دی. یو سوال تاسو ته پرېږدم او هغه دا چې که دا خاوره بیرته د افغانستان برخه شي نو افغانستان به د نړۍ د کوم هیواد په اندازه نفوس، پانګه او ځواک ولري؟ په کمنټ کې راته ولیکئ او که ویډیو درته په زړه پورې ونه لایک یې کړئ او خپلو ملګرو سره یې هم شریک کړئ.